بریدی اسلمی دا ډیر شهسوار او ډیر بهادر انسانو په عربو کې د 70 کسان برابر کړ. سو کسان 70 کسان برابر کړ. وای زبه سر راوړم دا انعام به زه حاصلوم. وزما د نبی اخلاق من مطالعه کړی ندی. زدی حضرات ته هم بار بار چیرونو زما د محبوب دغه طرف ډیر مطالعه کوي خلق ته وای ما د محبوب مبارک فطرت داسې دی الله دې رحمو کې من خوب لاړو پاتې شو اسمو نکړل. ما د خپل پیغمبر فطرت ته ګوره صلی الله علیه وسلم بریده اسلمی سره د اویاو کسانو لاړو پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک پسې. دې دوران کې سردار کونین نزدې شوی دی مدینې طیبې ته. خو دوی ډېره جلتي وکړه آن چې ځان یې ورسولو چې پیغمبر به رانه مکې مکرمې مدینې منورې ته به نه دننه کېږي. د قصد او اراده وکړه. 70 کسان یې پوه کړل چې کله درته ما اشاره وکړه بس د غشو باران به جوړوي پرېدی به نه. وایي ډېره ښه ده. ملګري ټول سواره شو په اسونو باندې. سردار کونین مې یو ونې لاندې تشریف فرما دی. آی آی د دومره قوم نه محبوب مبارک د مسافرۍ ژوند تېری د پردېسۍ ژوند تېری هغه مکه چې ټول د تره زامونه او د قوم په قبیلې باندې رنګ ده. لیکن هغه نن د ونې لاندې لاوارثه دغې وخت کې پروت دی. بریده فورا هغوی ته ویل داسې چل دی که دا مونږ ژوندې ونیسو نو بیا به مونږ دپاره دا ښه وي چې په کوم انداز مونږ دی قتلو اسې بیا قتلو. نو تاسې به ما ته ګوري چې ما دله کله اشاره وکړه نو زما به نښه دا وي چې ګوته مې داسې کړه نو د غشو باران به شروع کوي. که مې لاس داسې کړو نو معنا به دا وي چې بس ما ونیولو او ځان راځي غشي عرص برابر کی بس اوچتو بئی دا نخی نشانی ورته ورکړي. الله اکبر. محبوب مبارک بریده را ورسیدلو. سردار کونین ته ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عرض کو پلار او مور در نظما قربان شاہ بریده را آغی کسان چار چا پیر منگ نه ولاړ دی نه تورشتا نه زغرشتا زه په دې نه یما چې زه به مړ شمه. فهیروی په دې نه یما چې زه به مړ شمه. یا رسول الله په تا خفه کیږو الله نه دعا وغواړه. سوراخه اس په ځمکه باندې دننه لاړو دعا وغواړه چې الله مو د دې نم خلاص کی. نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک ورته ولیدل چهره انور مبارک ور باندې سترګې مبارک ده بورې د پسترګو باندې پرې وتلې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک می ورته ګوري بورې د حیران حیران ګوري. تورې داسې نیولې دا تور لاندې روانه ده د تورې سر لاندې راغې. سرداری کونې تینه تپوس کی تسو کی ورته وی زبورې دای ما. صدیق اکبر ته مخ راواړ. سردار کونین ورته وی اے زما د غار سور یارا بس بوره د خو یخ دے زمنګ د پارا خفه سلو وش واخ خل کار وشو. بوره دا یخ دے زمنګ د پارا یخ فیصله وکړه زمنګ د پارا یخ فیصله وکړه لا زمنګ په بار کی خسته فیصله وشو لا د بوره د خوان. بوره دا نورم تور لاندې لاړه بیا ورته وی د کمې قبیلې نه یې ورته وی د اسلم قبیلې نه یې ما. محبوب مبارک نو ورته وفرمایل اے ابو بکر صدیقا منګم سالم د دن شو دې زمنګ نه سالم پاتې شو دته زمنګ د خانه امن شو هغه نه مونږ د پاره امن شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک تی تپوس کی کمې قبیلې سره تعلق ساتي ځکه اسلم قبیله غټه قبیله ده وی سهم قبیلی سرا بس و استا پا حقی خفی سلا او شلا. بریده اسلمی ورت ناسته یا خوالانو ورت وی تسوکه تمرا تزانو خایا چا تا وی نبی علیہ السلام دا سوی
تسوكي زان رات اخايا ورتوي انا محمد بن عبد الله ز محمد دا عبد الله زويما او ز رب العالمين رسول پیغمبر ما بوري دور تلاس ور اوغت کو ورتوي زر زرات د ایمان کلمه اوایا اغي خلق تلاس داس کو نہ کوئی داس اشارہ اوکڑا نئی داس اشارہ اوکڑا داس ورت لاس کو یو لاس خپل داسی خلاسی ورت داس نیولے دے او دی گس لاس تیرا واچولو سلا سی داس انیو اگی قبل کی دا عادتو چیز دی کس چچا پس را غلیم زی غلام شما ستر کسان گوری سنگ پیسل او شلا من خوراغلی اسل او خان بز منگتا ملاوی گی زمان مشر خلالو غلامی زنزیری غاڑی توا چولو زمان محبوب پیغمبر پاسی دلو زمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پاسی دلو نبی الرحمہ پاسی دلو رحمت للعالمین نبی پاسی دلو برائی دائی پخپل اخبان دکینو لاسی ورت داسی برکو چه سوک دا برے دا مرگریوی زد برے دا مرگری ما اویا کسان ٹول را را راغلل عزیزانو توری زان پس را کانگی ستر پس ستر کسانو ایمان روڑو سرداری کونین میں قافل مدینی طیبی تدری کسان ندی اس بطریتر کسان انشاءاللہ مدینی تن نوزی عزیزانو برید اسلامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی ڈلی تا اولی دل اے زمعمل گرو اسنا چی زمنگ پشانتی نور خلق حمل کئی ٹول چار چا پیرا د سرداری کونین دو اخینا چا پیرا روان شئی نبی علیہ السلام مبارک تمی بریدہ عجزانہ درخواست کی مور و پلار میں درن قربان شان منگا روانیو من خو مدنی طیبی تزو منگ دا پارا یو جند پکار دا منگ دا پارا یو نشان پکار دے زما محبوب پیغمبر دمرا مینہ کے راغے وی منگ سر نشان جندشت دینا محبوب مبارک میں پٹکے راو آغستو ورطوی اے بریدہ دکی لرگے ورکو برے انیسا اے غیرت مند ووری واللہ العظیم پٹکے دا عزت علامدہ پٹکے دا فتح علامدہ پٹکے دا امن علامدہ پٹکے دا سکون علامدہ پٹکے واللہ العظیم دا عزت جامدہ برید رضی اللہ تعالیٰ نو جنڈ دا سنیولے پٹکے مبارک خلق تزلیگ یو ٹیم کے ورطے ہو کسر آگے ورطوی اے برید آخ پل مرگرو کے دا جنڈ ماترا کا طالب تکلیفی دیپ جڑا شوئی ننانا واللہ العظیم دا جنڈ دا حضوری پاک دا حکم نبغیر اچاتم نورکو ما دی جنڈی سرمات سکون ملو دے بریدہ رضی اللہ عنہ تا چاہیو ظلویل چی بریدہ جون کے دی دیر خوشحالی لی دیلی خکمہ دا دیرا عجیب و ناشنا خوشحالی دا چستا تول ذہن عرصی بدل کری وی واللہ العظیم چکل محبوب مبارک پل پٹکے ما تراکو او ما تول دن جنڈ جوڑا کا نما با دا محبوب مبارک مخت قتل بیو می جنڈی تا قتل ما تا سکون ملاوی دو چکل نبی علیہ السلام حرا مقام باندے حرا یو مقام دے پا آغی غنڈی باندے با عرب انصار راوتل دا سارنا او دا مازگر ما خام پوری با ولارو پا انتظار دا رسول اللہ کی پہ انتظار دا چاکی ایسے استاسی فیصلہ ہو کے انصار سر مینہ پکار نہ دا ولی نا مینہ خو انصار سر پکار دا زکا انصار دا مینہ قابل خلق دا مکہ مکرمہ کی کھویان ور تخلق اکنستل مکہ مکرمہ کی ورطازگی مخی توا چول
مکه مکرمه کې پکانو اوشتو مکه مکرمه کې دا غبي عزتین یې غوي کولی دا هغه ملګری بیوال کم ملګرو باندې بچ رسول الله مبارک خپه کېدلو لیکن زما محبوب پیغمبر سکی سراقه بارکی سوویل دا خودی ابی جہل درا لے گلو لیکن زما نبی الرحمہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا ور تکی وعد ور سرکی او دا نور ٹول ناشنا ناشنا خبر پری دی یو خبر ما تقریر کی کڑی و تاست بیاد یا بیاد نہیں سرداری کونن چراوتو دا ہجرت پشپا باندے نو پا کٹ باندے سوک پری خودو ما شاء اللہ حضرت علی کرم اللہ وجہو جائے پری خودو تب زما پا کٹ تشریف فرمائی عزیزانو کٹ پی ساتلو دا فلسفہ چاہتم ندا معلوم اے دا اہل مکہ والا او ٹول امانتو نے دا رسول اللہ مبارک سر پراتو اگوی بخپل مال پا دا ساتلو چی دا امین دے خیانتگر نہ دے دا صادق دے کاذب نہ دے دا دبل پا مال خیر ساتی پکار خدا چی ابو بکر صدیق دے ویلے رضی اللہ دا زمان رہے دا منگ دے سوے ہوخا دا منگ فطرت دا سے دے چیو خراتا ہوگا جا مال بگی اوچھت کو ہاں زگو رہے دا اگی مجاہدین کلک مخالفیم چی بغیر دا قاضی دا فیصلی نا دا بل مال غنیمت گنی بلکل نا دے پکار مجاہدہ فلسفہ دا اسلام یادکا فلسفہ دا تعلیمات دا مصطفیٰ کا در سروی بیا با ستا جنڈا انشاءاللہ دا دنیا گڑ گڑ تا اورسی گی او کتلک دوکشوی پا سر مخ او سپین مخ باندے پا گاڑی ٹوپک باندے پراٹو لور دو مال باندے نبی دا فتح سوچ مکوا ذلت کی بواقش ہے صدی خیل دے دا علی کرم اللہ جو ہوچ پا کمزے ناس دے دا سیبا خزانی دی مال دے دولت دے سار علی سے برا پاسے دو چرا اوتو دا علی نخو ماشو قجدہ شوی دا علی سترگی سری سری دی زدی مرگورو تیم دا سیدان زدی رخ پی جنم چارا تولی سنگی پی جنم مال دا دی خودی غصہ کینا او چی غصہ شی دوی سترگو کی یو قسم سروال راش سترگی سری سری شی علی رضی اللہ عنہ چی بار را اوتنو مخیم سرو سترگی مبارکیم سری اوخ کی روانی دی نو ناگہان پی یو کس راغے داد ابی لہب غلام دے نم زمان دے ذہن اوتلو حافظ امدی را کمزور شو اللہ دے خیر پیخ کی اس میں قتل وران اللہ نمیر غلام ور تراغے نو دی پوگئے دا سلاس کی خودو ورتو اے علی رضی اللہ تعالی عنہم نندیر غم جنی نندیر خپائی ننستا حالات بدل دی اے علی دا سی خبگان ماستا پا مخیلی دلے نو ورطوی خپا بنائی ما زما دزر ما شق ما نجودا شوان ورطوی رازان زبا دی بوزم ابی لہب تا زبا دی بوزم پلان کی تا ورطوی اے دخدے بندان کدا ٹول عرب مالا خوشحالی را کئی ما چخ پلا ما شقلی دلی نوی زما دی پر ابلا یزال قسمی ما سو خوشحال ولی نشی خورازہ کار میں دے در سرا دلہ سے ونیولو دا سے مال را اویستو ورطوی دا دی خپل مالک تاورکا بی لہب تاورکا اے ابی لہب ایک لک مخالف دے او دا ابی لہب مال بچا ساتلو نبی علیہ السلام آجی با وی دام خپل مال والے او تی ولی پیغمبر سشو ستاد ترزوی سشو علی سے پجڑا شو یا غلارو بس دا خپل امانتم والے علی سے اعلانو کو رازی علکا اگا خلقو چی دا رسول اللہ نی بیگا پیرا کولا او دا رسول اللہ مبارک نی
داغی د گرفتاری او د قتل د پاره ټول شپرونه کړي وا نن هغه خلق راشي خپل امانتونه دیوالی علی خپل امانتونه موالی هر سړی رازا علی صاحب ورته خپل امانتونه ورکوا درې ورځو کې خدا علی صاحب امانتونه تقسیم شو دومره مال ولته ټول مال خلاص علی صاحب ادریدو خدای دې تاسو مونږ ټولو ته دا مقام را کې د عربو دغه وخت کې د راټولېدو یو ځای هغې ته چې کوم ځای باندې رسول الله مبارک جنډه لګولې وه مسجد رعایه ورته وی هغه مسجد رعایه باندې دلته یو لوی میدان و هموار ځای و پلین و دی کې به د عربو دا خلق را جمع کېدل نو علی صاحب اعلان وکړو ای خلقه هغلته راشي د مروانه دی طرف ته راشي اهم اعلان دی درته کوما ټول خلق رالل عربو کې یو شی و ضروری خبره به چې شو ټول به راتلل خلق ټول رال ورته وی ای خلقه چا چې زما د معشوقي سره سامانتونه یې ښودلي وو هغه هر چا ته خپل رسېدلي او که نه که چاته نه یې رسېدلی اواز وکوي عربو ټول لاسونه بره کړل مونږ ته خپل امانتونه رال علی رضی اللہ تعالی عنہ می صادر پوگوا چو فوراً کورتا نزی مدنی منوری تروان شو علی رضی اللہ تعالی عنہ مکی مکرمین سو ملگرو پی آوازو کو اے علی آواز روان لا ردا تکلیف دے ورطوی ما پریدی علی رضی اللہ تعالی عنہ دمر تیز مزل کرے دے دعا بے کولا یا الہ العالمین کم مزل چې امام الانبیاء ترا لن کړی دی یا الله غوی درې کسانو زه یو یم یا الله دویم را سره تی الہ العالمینا یریږم د چانه مخلوق نه نه خو یا الله ما زر زر معشوقی ته ورسوا علی رضی اللہ تعالی عنہ امام الانبیاء تا اگر رسیدلی په لاره کې زبیر رضی اللہ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سلام الله شو ان شاء الله ابر روان جمعې تک الله ته منظوري واقعہ به ان شاء الله به بیان او ان شاء الله العزیز یو ورو دعا د پاره درخواست کړ ان شاء الله دعا به ته غواړو ان شاء الله ټولو ته دعا کو الله جل جلاله دی ستاسو زمونږ د ټولو د هجرت واقعہ کې اهم فلسفه پرته ده هغه ده چې د زړه نه د امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اتباع مال متا مال دولت منصب دا ټول عارضی شیزونه دی نن تا سره او سبا د بل چا سره کم چا سره چې د نبی علیہ السلام محبت زړه کې وړې ا دنیا کې مالدار او آخرت کې مالدار دی الله دې مونږ او تاسو د حضرت بریده رضی اللہ تعالی عنہ په نقش قدم باندې روان کی بریده رضی اللہ عنہ پاتې واقعہ به ان شاء الله را روانې جمعې ته بیانو چې حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ته د مدینه منورې انصار په حرا مقام باندې حرا هغه مقام دی د بقی شریفی دی طرف ته آخري ګوټ کې پروت دی مشرق طرف د مدینه منورې مدینه منوره جنت البقی شریفه چې په کوم ځای کې قبرستان دی ته مخامخ غټې ونې وي مخکې وي د قجرو اوس هلته خو آبادې نه دي هغه ځای باندې به انصار ادرېدل تفصیل به انشاءالله را روانې جمعې ته بیانو بے انصار چیرته لاړ د دې ځنه ټول بے قبا ته تلی قبا د مدینه منورې د مسجد نبوي شریف نه درې کیلومتر تقریبا زیاتو کم فاصله کې پرته ده دعا وکړه الہ العالمین خدای زمونږ د ټولو کامل ایمان نصیب کی الله د قبر د عذاب نه مو ساتي دعا وکړه رب العالمین زمونږ مدرسې او ورور مرګره بیمار دی الہ العالمین خدای روغ صحت نصیب کی نور بیماران دی الله کریم خدایا ټولو مرګرو ته روغ صحت نصیب کی رب العالمین زنانه بیمار دی الله روغ صحت نصیب کی رب کریم الله د دې جامع سمر معاونین دی اراکین دی الله په ژوند کې کاروبار کې مال اولاد کې برکتونه واچي کریم مهربان رب الله زمنګ باقی زندگی د محبوب سنتو کې تیر کی الله مونږ تکبر غرور نه اوساتي الله مونږ د شیطانی وسوسو نه اوساتي الله زمنګ زړونه خدای په خپل مینه باندې د آقا په محبت باندې الله رنگ کی رب العالمین تمام دنیا کې الله چې څومره مسلمانانو ته فریشانی دي الله د امت دا فریشانی د ژوند په خوشحالو بدل کی دعا وکي الله کریم زمنګ او څومره دینی مدارس چې دي الله د دین ادارې چې دي شعبې دي الله د ټولو مدرسو الله د
ټولو ادارو د ټولو خانقاو د ټولو مراکزو الله حفاظت فرمای رب العالمین زمونږ د ټولو الله سمره مشران وفات شوی الله قبرونه منور معطر کی الله چې کوم ژوند دي ژوند کې برکت واچي د دې مدرسې ډیر اراکین ډیر مخلصین مشران هغه دنیا نه تلی اوس الله دې قبرونه د جنت باغچې وګرځي دعا وکړه د مدرسې پاتې کارونه الله ته خپل فضل باندې خپل کرم باندې الله سر ته اورسه خدای دا باقی پیسې الله زمون قبول کی رب العالمین خدایا څه ضرورت دې مدرسې دې الله نور زمونږه د مدارس ضرورت الله د ټولو د غیبونو انتظام برابر کی الله کریمه سمره بیماران دې په دې حاضر جمع کی د لری زین راضی نزدې ناراضی علما عوام او خواص الله په دواړه جهان باندې سره زمونږه خوشحالي نصیب وګرځي رب العالمین خدای زمون د ټولو خاتمه په ایمانو کی دعا وکي الله سمره مرګري چې قرضاران دې الله سره زمونږه د قرضونو خلاص کی الله د چا کاروبار نه د حلال کاروبار نصیب کی الله کریمه ډیرو مرګرو دعا او درخواست کړي دې مدرسې خادمان دي معاونین دي دې مدرسې کې څه قسمه تعاون کوي داوی کورونو کې بیماری دي الله روح صحت نصیب کی خپل په بدن باندې بیماران او مونږه الله مونږ ټولو ته روح صحت را نصیب کی د اعمال صالحه او توفیق را کی زمونږه د دې مدرسې یو شاګرد پاتې شو قاری محمد عثمان صاحب هغه ابل اور ډیر عجیب د غریبۍ د غربت او د فقر په حالات کې لاړو ځکه داسې حالات کې لاړو په خدای قسم دی چې درې ورځې مخکې چاته ویلو یو مولانا صاحب ته ویلو بل دعا راته وکړه چې خدای پاک یا راته مرګ راولي او مې نور خدای حیا وساتي زه خو ډېر بې ګټه یم ځکه چې کور کې د غربت داسې آخري انتها ته رسېدلی و ځکه چې کله تب مړی مونږ دغه نه راښکته کړو امبولانس نه امبولانس ته که څه شی دی نو ما چته مل دا دننه کوي زنانه و ته یو کس راغی ویل کور کې ځای نشته د کوټې مخې ته د کټ د ایښودو ځای نه و نو داسې فقر په داسې حالاتو کې هغه د سار جمع کړې وه او کور ته تللې د زړه دوره پرې راغله د رنګه تک تور و خو په خدای قسم دی چې کله زه ورسره کارخانو پورې لاړم ما ویل داسې چل دی چې د داسې مړي سره تلل په کار دي چې دا لاوارث وي په خدای زه ولته ورغلم بیا مې دا مخ کتلو تک سپین ځلېدلو نو داسې شهید دعا دعا وکړي چې الله کریم دغه اعلی درجې نصیب کړي او د دې مدرسې ښکلی طالب و ښایسته وخت دلته تیر کړی و رب العالمین دې اوس د بچو حفاظت وکړي ځکه چې د یو کټ بسترې سامان یې نه و کور والی ورسره ګاډی کېناسته هماغه د مړي په ګاډي کې او واړه بچي ځان سره مخې ته کړل او لاړل نو ما چا نن تپوس وکړو ویل داسې بسترې دي چې هغه د وړو نه دي ځان سره څه شی اوسي نو ګوره داسې ژوند دی مونږ تاسو خو د خدای نعمتونه دي خدای را کړي شکر پرې نه وباسو قسم دی دومره کمزوري شو الله دې زمونږ استاد په حال او رحمېږي نو هغې ته دعا وکړي الله د بچو حفاظت وکړي الله د اعلی درجې نصیب کړي ستاسو او زمونږ د ټول دی الله په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله